د مینه ټي وي چینل درنو کتونکو سلام ستړي مشه وخت نو بخیر د دې سات خبرې ټولګې ته مو زمين افغان هر کله کوم د وزیرستان خلکو د پاوز پر ضد د پاسون خبرداري ورکړې ده د پښتون ژغورنې غورځنګ مشر منظور پښتین وای د سویلي وزیرستان په سره روغه سیمه کې د ځایي او سیاسي مشرانو غونډه کې پریکړه شوې چې که پاکستانی پوځیان د دوی نیول شوې سیمه بیرته خوشې نه کړي نو دوی به یې پر ضد راپورته کیږي او د هغوی پر وړاندې به لارې بندوي هغه وویل مشران د ترهګرۍ او جنګونو خلاف د یووالي تعهد وکړ او ویې ویل په هیڅ صورت به هغوی په خپله خاوره کې نه پرېږدي هند کې افغان سفیر طالبانو ته د سفارت واک ورکول رد کړل یوې معتبرې سرچینې ای بی ان ته وویل هند کې د افغانستان سفارت یو ډیپلوماټ او د جمهوري نظام د امنیت شورا پخوانی کارکوونکی قادر شاه طالبانو ته خپل ځان ته اړولی او هغه ته یې د یاد سفارت سرپرستی لپاره مکتوب ورکړی دی سرچینه د دې موضوع په تړاو د اړخونو ترمنځ د تللو او راغلو مکتوبونو د کاپیانو په شریکولو سره زیاتوي د هند حکومت په دې موضوع کې ځان غلی کړی دی خو اوسنی سفیر فرید مامونځی او د سفارت نورو کارکوونکو قادر شاه مخه نیولې او له دندې ګوښه کړی دی هند کې د افغانستان اسلامي جمهوري نظام سفیر محمد فرید مامونځی وای هند کې افغان سفارت له طالبانو سره هیڅ ډول اړیکه نه لري ښاغلي مامونځي ای بی این سره په خبرو کې طالبانو ته د یاد سفارت سپارلو په تړاو پروپاګند رد کړ او ویل چې موږ د افغانستان د ولس په خدمت کې یو سرچینې زیاتوي افغان سفارت د هند له حکومته غوښتنه کړې چې د یوې ترهګرې ډلې غړیتوب ته د قادر شاه غوښتل د سفارت ودانۍ او نورو کارکوونکو ته یو خطر دی او دوی دې کلک اقدامات وکړي څو راتلونکي کې کومه پیښه رامنځته نه شي اسلام آباد کې د فضل رحمان زرګونه کسانو لاریون وکړ وروسته له هغې چې د پاکستان سترې محکمې د عمران خان ضمانت منظور او د هغه د خوشي کېدو امر یې وکړ نو د جمعیت علما اسلام مشر مولانا فضل الرحمن خپل زرګونه پلویانو سره د سترې محکمې مخې ته لاریون وکړ او د سترې محکمې یاده پرېکړه یې وغندله مولانا وویل دا د خفګان وړ موضوع ده چې ستره محکمه د 90 میلیونه پاونډ غل ته برات ورکوي بلخوا په یاد لاریون کې مریم نواز وویل تر څو چې د سترې محکمې اوسنی مشر ګوښه نه شي نو عمران خان به همداسې له قانون څخه پورته اوسي دا په داسې حال کې ده چې نن عمران خان او د هغه میرمنه د لاهور محکمې ته حاضره شوې وه چې یو ځل بیا د نه نیولو ضمانت ورکړل شو شمالي وزیرستان کې پر پاکستانی عسکرو ځانمرګې برید شوی د خیبر پختونخوا په شمالي وزیرستان کې ځانمرګې حمله کوونکي د امنیتي عسکرو قافله په هدف کړی ده او په سیمه کې په بله پیښه کې د عسکرو په ګزمه بم چاودلی یا چاودنه شوې چې له امله یې 12 کسان زخمیان شوي د ځایي پولیسو او د استخباراتي چارواکو په قول په زخمیانو کې 8 عسکر او 4 لاروي کسان شامل دي د شمالي وزیرستان میرالي سیمې پولیسو وویل چې په عسکرو کې یعنې ځانمرګې حمله په ایدک کې شوې ده پولیسو وویل ځانمرګې حمله کوونکی چې په پښو وه چې د امنیتي ځواکونو د قافلې سره نږدې یې د ځان پورې تړلي چاودېدونکي موادو ته چاودنه ورکړه بله چاودنه د کورني بم وه چې د عسکرو د معمولي ګزمې یا ګشت سره وچلول شوه د یاد برید مسؤلیت تحریک طالبان پاکستان او د 5 پوځیانو د وژلو ادعا یې هم کړې ده د پوځ د مطبوعاتو څانګې ASPR په رسمي ډول د شمالي وزیرستان د پیښو په اړه له څه نه دي ویلي د ترکیه ولسمشریز ټاکنې دویم پړاو ته ولاړې د ترکیه د ټاکنو کمیسیون د ماسپخین په شاوخوا 3:30 بجو او اعلان وکړ چې هیڅ یو نومان 50.1% نه دی پوره کړی د کمیسیون مشر احمد ینر خبریالانو ته وویل شاوخوا 15,000 رایې لا هم نه دي شمیرل شوي خو په خبره یې هغه برخلیک ټاکونکي نه دي د دغه کمیسیون د اعلان له مخې اوسنی ولسمشر رجب طیب اردوغان 9.15% او سیالی کمال کلی چلدار اوغلو 3.9% رای خپلې کړې دي ولسمشرزو ټاکنو ته 2 نور نوماندان سنان اوغان او محرم انجا هم ولاړ و چې اوغان څه باندې 15 او انجا نږدې 1% رای خپلې کړې دي اوس په دویم پړاو سیالۍ د 2 اصلي نوماندانو رجب طیب اردوغان او کمال کلچیدار اوغلو ترمنځ کې اردوغان له تېرو 2 لسیزو راهیسې د ترکیې ولسمشر او صدراعظم په توګه کار کړی دی خو سیال یې کمال کلیچالدار اوغلو د 6 سیاسي مخالفو ګوندونو د یو ائتلاف مشر دی دغو ټاکنو کې د ترکیې د څه باندې 6.8 میلیونه رایه ورکوونکو له ډلې نږدې 90% ګډون کړی و بل لور ته د پارلماني ټاکنو پایلې ښیي چې د رجب طیب اردوغان عدالت او پرمختګ ګوند اکثریت څوکۍ ترلاسه کړې ده رویټرز اژانس لیکلي چې د اردوغان پلوي نومندانو د پارلمان د 600 څوکیو له ډلې 321 ګټلې دي
اسلام آباد پولیس وایي د تاوتریخوالي ډکو لارینونو 250 میلیونه روپۍ زیان اړولی. د اسلام آباد پولیسو د مخکني صدر اعظم عمران خان د تحریک انصاف د ګوند د پلویانو په وروستیو لارینونو کې په دغه ښار کې دولتي تاسیساتو او شتمنیو ته د زیات مالی زیان د رسیدو خبر ورکړی دی. د اسلام آباد پولیسو د دوشنبې په ورځ د مې په 15مه د صبر په 15مه د خپل ټویټر په پاڼه د یوې اعلامیې کې ویلي دي چې اعتراض کوونکو 12 نقلي وسایط او 24 موټر سایکلونه سوځولي او د اسلام آباد صنعتي سیمې کې د پولیسو د ماموریت یو دفتر ته هم اور اچولی دی. د اسلام آباد د پولیسو په اعلامیه کې ویل شوي د پراخ او تاوتریخوالي ډکو اعتراضونو کې د 250 میلیونه روپیو په ارزښت دولتي تاسیساتو او مالونو ته زیان رسیدلی. مسلحو اعتراض کوونکو په ترنول کې د سنګجاني او د رمنا د پولیسو ماموریتونو ودانۍ باندې بریدونه کړي. په دې لارینونو کې د سرحدي قواوو اف سي 11 او د پولیسو یو اویا منصوبین ټبیان شوي دي. بل خوا د پاکستان امنیتي ځواکونو د لارین کوونکو نیولو پسې کور په کور ګرځي. بریتانیا اوکراین ته په سلګونه اوږده واټن بی پیلوټه الوتکې ورکوي. د بریتانیا حکومت ژمنه کړې چې اوکراین ته به سلګونه اوږده واټن بی پیلوټ الوتکې واستوي. د نړیوالو رسنیو د راپورونو له مخې اوکراین ته د بی پیلوټ الوتکو د استولو په اړه نن دوشنبه د مې په 15مه د بریتانیا د صدراعظم ریشی سناک او د اوکراین د ولسمشر ولادیمیر زلنسکي ترمنځ لیدنې پر مهال خبرې وشوې. بریتانیا هم ژمنه کړې چې کیف ته به د هوایی دفاع سل توغندي او له 200 کیلومتره زیات واټن وهونکي بی پیلوټ الوتکې ورکړي. تمه کېږي چې ژمنه شوې وسلې به راتلونکې میاشت اوکراین ته ولېږدول شي. ظاهرا د دغو مرستو موخه د اوکراینی ځواکونو پیاوړي کول او د روسیې د پوځ پر ضد د ځوابي برید پیلول دي. خزانې وزارت وایي که امریکا خپل مسؤلیتونو کې پاتې راشي میلیونونه کسان بې روزګاره کېږي. په داسې حال کې چې ټاکل شوې د متحده ایالاتو د ملي پور اندازې په لوړولو خبرې اترې یو ځل بیا پیل شي. د خزانې وزارت خبرداری ورکړی دی که متحده ایالات د خپلو مسؤلیتونو په ادا کولو کې پاتې راشي یا ډیفالټ حالت ته لاړ شي د دې هیواد اقتصاد لپاره به له بدبختۍ ډکه واقع ولري. د خزانې وزارت مرستیال والي ادیمو د سی این این تلویزیون شبکې سره په مرکې کې یو ځل بیا د کانګرس څخه وغوښتل چې دا په ټپ او لاړ حالت دی ختم کړي او د پور اخیستو واک دې پراخ کړي. ښاغلي ادیمو په دې هکله وویل که کانګرس د مسؤلیتونو ادا کولو تر وخته د پور اخیستو اندازې په لوړولو کې پاتې راشي موږ به ښایي اقتصادي رکود خواته ولاړ شو او دا به له بدبختۍ ډک حالت وي. د خزانې وزارت د جوړپوړي چارواکي زیاته کړه چې متحده ایالات په خپل تاریخ کې هیڅکله د خپلو مسؤلیتونو په ادا کولو کې پاتې نه دي راغلي، ډیفالټ شوي نه دي او باید ونه شي. د دې ساعت خبرونه تر همدې ځای او تر بیا د خدای پامان.